ویلکم بیک دوستانو نن زمون ویډیو د یو داسې خار باره کې ده چې په دنیا کې هغه ته تر ټولو طاقتور خار ویل کیږي. په دې خار کې د دنیا تر ټولو غټه یونیورسيټي هم موجود ده، او د دې خلک نایټ لایف او ژوند زندگی چې کوم ده هغه د ټولو نه مختلفه ده، چې دلته د دنیا هر رقم موج مستی کیږي. دې نه علاوه دوستانو په دې خار کې چې کوم ده داسې قانون دی دي چې تاسو یې واورئ ډیر زیات به حیران شئ چې دا د یورپ تر ټولو غټ خار دی. دا خار د دنیا مالدارترین خارونو کې هم حساب شوی دی، او بل طرف ته دې ته چې کوم دی د کروڑپتینو خار هم ویل کیږي. نو اخیر دا کم خار دی او دا په کم ملکی واقع دی؟ دا ټول تر تفصیلات به تازه نن په دې ویډیو کې خیم. نو دا ویډیو را سره تاسو هم نن ضرور تر اخیره پورې وګورئ، او که چېرته زموږ یوټیوب چینل هم نه سبسکرایب کړی، زموږ یوټیوب چینل در سره همدا اوس زر سبسکرایب کړئ او بل اکن ور سره پرېس کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو دا تاسو ته ول در رسی. د دنیا غټ ملک او د دغه غټ دارالحکومت د دې نوم چې کوم دی هغه مسکو دی، چې دا د دنیا تر ټولو غټ ښار هم دی. د مسکو ټوله رغبه 2350 مربع کیلومتر ده، او د دې آبادی چې کوم ده هغه ټوټل 1.3 کروڑ ده. د دې ښار یو خاص خبره دا ده چې دلته 15% خلک صرف د دې مسکو دي، او باقي 95% خلک چې کوم دي هغه د نورو ښارونو نه راغلي دي او دلته آباد شوي دي. دلته همیشه د خلکو رش جوړي، او دلته چې کوم دی جبه هم رشین جبه ویل کیږي، او د دې غټ مذهب چې کوم دی هغه عیسویت دی. مسکو د دنیا تر ټولو غټ ښار دی، او روس چې کوم دی دا د دنیا یو داسې ملک دی چې نیم په ایشیا کې دی او نیم په یورپ کې دی. چې د دې دغه مسکو ښار چې کوم دی دا یورپ کې راځي. د دې تاریخ هم ډیر زیات پخوانی دی، چې دا پرنس یوری چې کوم دی په 1340 کال کې دا باد کړی و. خو ولې اوس مسکو چې کوم دی د یورپ تر ټولو غټ او لګجري او ښایسته ښارونو کې چې کوم دی حسابیږي. په دې ښار کې د دنیا زیاتره مالدار خلک هم دلته اوسیږي، او د دې انفراسټرکچر یعنی دا چې په کم ډیزاین جوړ شوی دی هغه ډیر زیات ښکلی دی، او خاص کر د دې ټرافیک سرکونو سیستم هم ډیر ښه دی. مسکو د ښار په ښکلا کې څه کمی نشته دی چې دې باندې ډیر زیات کار شوی دی او ډیر ښکلی جوړ شوی دی، او خاص کر دلته چې واوره وشي نو دا بیا داسې ښکاري چې دا یو بله دنیا ده. دا ښار همیشه چې کوم دی سپا فروتی یعنی دې سپایي نظام ښه دی، او دې نه علاوه دا دومره ګران ښار دی چې دلته عام سړي دپاره کور یا پلیټ اخیستل د هغې د وس خبره نه ده. او دلته په دې ښار کې اوسیدونکي خلک چې کوم دي هغه ټول روزګارونه لري، چې په دې کې زیاتره خلک خپلې نوکرانې کوي، او زیاتره پکې داسې دي چې هغه یې بزنس هم کوي، او د دې جینکۍ چې هغه ډېرې زیاتې ښایسته هم دي. خاص کر دلته جنکی چې کوم دی نایټ کلب ډیر زیاتې خوښه، او ویل کیږي چې دا ډیر زیاتې اوفن مایند هم دی یعنی ډیر زیاتې چالاکه دی، او د دې رنگینی چې کوم دی هغه په ټول یورپ ملکونو کې چې کوم دی د مسکو ښار نایټ لایف چې کوم دی هغه ډیر زیات مشهور دی، ځکه نایټ کلب په ډیر لري. دلته شراب سکل یا نایټ کلب ته تلل یا هلته هر رقم موج مستی کولو باندې پابندي نشته دی، او د نه علاوه د دې نایټ کلب چې هغه د پهاشې یو وړې هم دی چې دلته ډیرې زیاتې پهاشې نه هم په دې نایټ کلبو کې کیږي. همدا وجه ده چې اکثره یورپی ملکونو خلک چې کوم دی هغه د روس مسکو ښار ته راځي، او د دې میټرو سیستم چې ډیر ښه سیستم دی ویل کیږي چې هر یو منټ پس میټرو بس دلته رارسي. او اجبر خبره دا ده چې دلته په میټرو کې دلته انسانانو سره سره سپی هم ته په میټرو سټیشن کې چې کوم دی ځان سره شی بوتلې یعنی سفر پیشي کولی، چې دلته ډېر زیات عجبه قانونونه هم موجود دي. په دې ښار کې تقریبا تعلیم 100% دی، او لیټریسي ریټ 0 دی. د دنیا تر ټولو غټه یونیورسيټي چې کوم ده هغه مسکو ښار کې ده، چې د دنیا هر ځای نه خلک دلته تعلیم دپاره راځي. مسکو ښار چې کوم دی څومره چې مشهور دی، دلته پکې ځینې رواجونه هم ډیر زیات عجیبه دي، لکه دلته تاسو چاته ګړۍ یا تش پرس چې کوم دی هغه نشئ ګفټ کولی، ځکه دوی دغه شیان چې کوم دی ډیر زیات بد ګڼي. دلته تاسو ټوپۍ سره چې کوم دی ریسټورنټ ته نشئ تللی، او که شپې چیرته ستاسو سپی غاپي نو د هغې دپاره به ته جرمانه کیږي، او جرمانه به ادا کې. او یو بل قانون چې دې ښار کې ته ګنده ګاړی نشي چلولی چې په هغې به ته جرمانه کیږي. دا ښار چې کوم دی خوراکونو د وجې نه هم ډیر زیات مشهور دی، چې دلته ډیر ټیسټي خوراکونه هم میلاویږي، او په دې ښار کې زیاتې فیسټیولې هم دی کوي.
نو دوستانو داو د رشیا دارالحکومت مسکو په باره کې ځینې ښکلي معلومات څنګه و موږ ته خپله رایې کمنټ کې ضرور ووایو. که چېرته کوم بل ملک یا کوم بل ښار باره کې معلومات کتل غواړئ هغه هم موږ ته کمنټ کې ووایئ. که چېرته ویډیو مو خوښه شوې د ویډیو درسره لایک کړئ او خپلو ملګرو سره یې حتما شیر کړئ. ملاقات به کوو انشاءالله تاسو سره په یو بلې ښایسته ښکلي ویډیو کې. تر هغې پورې ما رپیولیا صافي ته اجازه راکړئ. د لوی الله په امان.